کابل نیوز ګراندې دونکو سلام ټولو ته خبر راغلاس د نکولسن په خبرو موږ پرونم دلته بحث درلود دغه چې د تلفاتو د خصن د افغانستان د امنیتي ځواکونو تلفاتو یو ولت کمزوري رهبری ده عسكر زمنګ خ جګړه کوي خو اکمالات ورته نه رسیږي د دې په خاطر یو بل موضوع یاد کړو پروند وخت کم ول عمل په هغه باندې بحث وش کوله هغه مسله دا ده چې د کم وخت نه چې وای موږ تخلاص لاس را کړ شوې ده په عملیاتو کې د تیر حکومت په اخرو کلونو کې کله چې ملکی تلفات زیات شول خو هم دغه علت باندې چې ملکی تلفات د دې د دشمنو عملیاتو لامل د دې د لاندو بمباریو لامل ملکی خلک او تلفات زیات شو دی باندې بندیز ولګید او یو موافقه وشله چې د خپل سره عملیات نشي کولای لیکن نوی حکومت ورته د اجازه ورکړل او بیا امریکا او مکران راغی او دلته نیکولسن ته دا اختیار ورک چې نیکولسن دغه اختیار لري چې چیرته او څنګه عملیات کوي افغانستان د افغانستان حکومت اعلی سر کمانډان صاحب نو نیولې تر زمونږ دفاع وزنور پوری د پکتنې شو ویلې دا اختیار د سره ده نو د تروس پوری تقریبا 200 عملیات کړی دي په زرهاو بمونه خرځولې دي نو یو غټه لټخو دغم ده نو څنګه خسر دغه تلفاتو زیاتوالی کې د دوی ونده څونه ده او دغه وضعیت راوستلو هدف څه ده په دې باندې بحث کوو پدغه بس کې مونږ سره ملګری دي مولوی صاحب عبدالرحمن رحماني د ولسی جرګې غړی زمونږ قبل نو د خغلې عبد الله بارکزه بارکزه صاحب هم د ولسی جرګې غړی دي او زمونږ درې ملمد خغلې شکر د درس د حقوق شر کار په ستړي مشه په خاطر راغلی جناب رحماني صاحب حکومت سابقه بعد از مذاکرات بسیار زیات او تنش بلاخره حکومت امریکا را مجبور ساخت که قبول کنم تا حملات هوایی و حملات سروقت یعنی بدون ازی که حکومت افغانستان در تصمیم شد جلوی ازو گرفته شد لیکن حکومت جدید ای اجازه را داد و لوید ریسز در او وقت گفت که آل کسی نیست که عسکر ما را کسی محاکمه کنه که چرا جنگ میکنه اتو گفتم این شد که ای یک مانع است از بین بردن مخالفین و تامین سال از زمانی که این اجازه داده شده امنیت و وضعیت امنیتی بهتر شده یا خرابتر شده در جنگ وضعیت بهتر شده یا خرابتر شده بعد از اینکه امریکایی‌ها این اجازه را یافتن وضعیت چه قسم است بسم الله الرحمن الرحیم سلام بر شما جناب زواک صاحب دادرس محترم و همسایه گرامی ما جناب حاجی صاحب بارکزی همکار تکنیکی بیننده های برنامه متاسف هستم جناب زواک صاحب عجب من یار این دوزید زمانی که آقای کرزی در اواخر تصمیم را گرفت در جمله حکومتش حکومت داریش در طی 14 سال کارهای مثبتی را انجام داد از جمله کارهای مثبتی که او قابل ملاحظه هست که شاید فراموش نشود همین بود که عملیات خودسر و شبنگام ناتو را بند کرد و اگر نیز زعیم ملت بود می دانست که اگر عملیات اینها مؤثر باشه چرا جلوی تروریست‌ها را نگیره ولی چون که مؤثر نبود اونا دانست و دیگر کاری خوبی که کرد پیمان امنیتی را امضا نکرد با وجود که لوی جرگه اضطراری آمد لوی جرگه در اونجا بحثای شد حتی کسایی بودن گفتن که اگر امضا نشه ما هجرت میکنیم فلان میکنیم فلان میکنیم یک تاپه ننگین در پیشانی و مردم مان یک تاپه ننگین در پیشانی و مردم مان واقعیت است از دار اسلام به دار کفر هجرت یعنی معکوس قضیه هست آقای کرزی به مردانه ای استاد شد در اینجا که نه باید امضا نشه ما میفهمیم اما متاسفانه بعد از اینکه این حکومت سهامی آمد و این حکومت هم محصول عرق‌ریزی امو کسایی بودن که عملیات شبنگام میکردن محصول عرق‌ریزی امو کسایی بودن که اولین شرط شمی بود در روز اول باید پیمان امنیتی امضا شود زمانی که اشتون کارتور آمد رئیس جمهور رئیس جرایه
در مجموع همه نظامی هایتان به حد استقبال کردن از اونا که وزیر دفاع امریکا آمده، خواه چی برایتان مژده آورده، چی دستاورد آورده؟ جنرال نیکولسون را قمندان مستقل که واگی جنگ، عملیات شبنگام و دستوری سوق اداره مستقل به دست او داده شد. یعنی حکومت افغانستان چی؟ اچکاره دیگه. اچکاره؟ اگر به مفهوم دیگر بگیم، شاید سری بسیاری ها بد بخوره ای گپ، یعنی مستعمر. مسئله واقعی شمی است. بله. که شما مستعمره هستین، چی کاره؟ کار از ما هست. حاکمیت کجا شد؟ استقلال کجا شد؟ قانونیتی که تو داشته کجا شد؟ زمانی که نیکولسون میه، او قمانده جنگ را به دست میگیره. به این معنا که بازداشتگاه خودش داره، پاسگاه خودش داره، تعقیب خودش داره، گرفتاری خودش داره، جایی که امر میکنه. حتی به خدا باور بکنین که این جای بسیار تأسف است. زمانی که ما واقعات رو، دوستایی که با ما هم نظر هستن و با دوستایی که ما بودیم و میفهمیم، زمانی که واقعات رو میگیم، یک تعداد مردم بسیار عجیب میگه شما چرا تخریب میکنین و از برای قرآن چرا حق نمیگین؟ وقتی که خیانت را، جرم را پنهان میکنین، شما هم خائن هستین، چرا پنهان میکنین؟ زمانی که ببین قانونه، وقتی که واگ گرفتاری به دست امریکا باشه، واگ بمباری به دستی باشه، حتی افسر پلیس سربازی افغانی تو یک مرمی را بدون مشاورین خارجی فیر نکنه سر دشمن، خیلی شما چی تعبیر میکنین از نظام؟ یعنی چی تعبیر خیلی؟ اما تعبیر عامیانه ای که ما هنوز دو پی نبردیم، نفهمیدیم، اما تعبیر چی است خیلی؟ از برای قرآن یک گلاس آب را برش میتین، دوم گلاس را برش نمیتین که ذخیره برای تو باشه، ده مرمی را برش میتین که 24 ساعت ده مرمی است، در ده مرمی دشمن را زده نمیتانی. وقتی که 11 ضرورت پیدا میشه که دشمن را بزنی، منتظر هستی که باید از بالا پلان گرفته شوه. ولسوالی سقوط میکنه، نیروها میره، صدها افسر بیچاره، یعنی من افراد افغانستان، همین بچه های افغانستانتان بیچاره سینر سپر میسازن، اینا با صداقت میجنگن، ولی امون صداقتشان اینا با خاک یکسان کردن، در چشم ملت خاک زدن. زمانی که میگم او برادر 2 هفته، 3 هفته، 4 هفته، 2 ماه، 3 ماه در فلان جای پوستتان محاصره است، کندکتان محاصره است، لوایتان محاصره است، همین مردم چی میگه؟ گریبان مرا بگیرو، از این وکیل بگیرو، از اون دوست بگیرو، از اون فلان بگیرو، هیچ کس به دادش نمیرس. میگه ما پلان داریم، ما پلان داریم، ما پلان داریم. بعد از این که سقوط کرد، باز ما پلان داریم. بعد از این باز اینا خینه میکنه. یعنی نتیجه این پالیسی، نتیجه این اختیاری که به دست امریکا است که تصمیم یا میگیرن عملیات میکنن. خطرناک پالیسی زواکس. این بسیار خطرناک است، بسیار کشنده است. آمار شهید و زخمی شما در زمان کرزی از 20 تا 25 الی 27 بود درصد. برای فعلا شما روزانه 200 الی 300 شهید و زخمی دارین. امروز نشدین که از اداره ایمرجنسی تان که تنها در کابل یک اداره است میگه که ما 3.5 زخمی، اون هم از افراد ملکی در این جامعه. شما در 34 ولایتون کلینیکا دارین، در اونجا شفاخانه ها دارین و علموی بیچاره در بدر که دیگه جای واسه نداره مجبور در این جامعه را. شما اینمین 3.5 به 100 از ضرب 34 بکنین، نتیجه اینمی عملیات خود سر است. 43% کشته و زخمی شما توسط اینمی دوستای خارجی هایشان میشه که رو سازمان ملل خودش افشا کرده، ما نگفته میره. درست. پس این دوست خارجی ما شکایت چرا میکنه؟ هم مردم ها میکشه، هم نتیجه پالیسی از یا امیز که تلفات زیاد شوه و باز شکایت از کی میکنه؟ شکایت از مامور خودش میکنه. سر از این پس هم صحبت میکنیم که شکایت چرا میخوای که این بار سر شانه حکومت افغانستان و ملامت. خب سر از این پس هم صحبت میکنیم که پس چرا این شکایت میکنم. برگزار صاحب غوړم په هلمند کې چې سوشل مخکم دلته منګه باس کو تاسو تشریف درلود، هغه وضعیت تاسو نور دوستان دلته په ډېر ښه شکل باندې تشریح کړ چې زمونږ عسکر، زمونږ وسلوال ځواکونه په کم حالت کې هلته گیر دي او څو رقم سرنوشت باندې نښته کېږي. دغه جګړه چې په هلمند کې کېږي، په اروزګان کې زمونږ ځواکونه کنډکونه د منځه راړل، تسلیم شول، ووژل شول، ولې علت څه و؟ یعنې دغه تلفات چې هلته و ضعیف رهبري وه او که نه پالیسي دغه څه و چې باید خلک تلف شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تا ته محترم قدرمن استاد ته او ډېر عزتمن زموږ مولانا صاحب ته
ستاسو د تلویزیون تخنیکی همکارانو ټول لیدونکو او اوریدونکو خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. په مجموع کې زنه پوهیږم مولانا صاحب عالم دی، جید عالم دی، د شریعت د نگاه سره د سره سره د دې خبرې تاداب گزاري وکړه، حقوقي اړخ به استاد محترم وپلټي. اوس چې موږ ګډیو د چا سره ګډیو، آیا د څو خبرو ته اشاره وکړه؟ جنرال نیکلسن یې ویل چې رهبری ضعیف ده، ټاکنې ضعیف دي، بل یې ویل چې پر وخت یا عشا لوجستیک مرمۍ مهمات عسکر ته نه رسېږي. او دا هم د دوی وظیفه ده. زه پر ټول راځم، ته فقط بر راته ونیسه. او بل یې ویل چې تلفات ډېر سوي دي، را به سه ولې خبرې ته. په هغه ورځ چې الله پاک قاضي سي او ټول اتل زره قوم هلته سره یو ځای سي او خدای پاک غږ وکړي چې وام تاسو لیوم ایوه المجرمون، هر څوک چې دلته ځان مسلمان بولي دی به په هغه ورځ خدای پاک ته د دغه مظلوم ملت د قتل د وینو تویدلو د امریکا د خوشحالولو لپاره څه جواب وایي؟ هغه چې هر څوک دی په هر پوس کې چې دی، چلته نه باډي ګارد ستا، نه سیمیټي خښتې او دیوال ستا، او نه درون تیاره ستا، نه بی پنجاودو ستا، او نه زور رسیږي. یو مسله. دوه مسله، دا ټاکنې څوک کوي؟ دا ټاکنې اته د یو اوزه امیر چې ټاکل کېږي لا هم د خارجي بادارانو څخه باید اجازه واخیستل شي. زه ورته دوست نه وایم، بادار ورته وایم، ځکه دوست د اسلام د وزیر دفاع مشوره زوم چې د یو اوزه امیر مقرریږي لا د بادار څخه باید مشوره واخیستل شي. بل خبره دا چې دغه وایي چې تلفات زیات شوي دي، که دا مملکت زموږ وای، که د دې مملکت واک اختیار استقلال زموږ وای، موږ مسلمانان یو، زه من هیڅ یو وکیل د خلکو د استاد هغه څه وایم چې د خلکو د وینا ترجمانی کوم. که دا مملکت آزاد او مستقل وي، اوباما په فرمان څنګه خپل جنرال ته په افغانستان کې د شپې او خپل سر عملیاتو حکم ورکوي؟ پس دلته دا دولت څه ته پاره دی؟ زموږ دولت خو اصلي هلته دی، او زموږ د هغه رئیس جمهور ماویني اول د امریکا سفیر دی دلته، زموږ وزیر دفاع نیکلسن دی دلته. یعنی دا کار د چا په فرمان وسو؟ د اوباما په فرمان وسو. دوهم د اکمالاتو مسله، دا خو د خارجانو وظیفه ده. د امنیتي تړون یو بخش دا و چې د پوځ اکمالات به کوو، دا چې څوک وایي نه، زموږ وزارت دفاع وزارت داخله هیڅ شی په لاس کې نه لري. دغه امریکایان ته داسې فکر وکړه لکه په دې شپاړس کاله چې یوه دانه د اوسني عصر د غوښتلو د یو پوځ مطابق یوه تیاره هم نه ده دروسه کړې، هر څه یې دغسې کړي دي. نو دا مسؤلیت ته چا دی؟ بله خبره دا د ټاکنو مسؤلیت ته ګوره، مقرریو زه درود او سلام پر هر اغه عسكر، هر اغه مجاهد، زما د پاره اغه اتل دی، زما د پاره اغه قهرمان دی. دا و چې زه دلته راتلم د غزاب د ولسوالۍ، د اردو یو عسكر زنګ راول د غزاب د ولسوالۍ سره زنګ ما جو کلس، ولې مرګرم شي څو یو نن در لسم اور زره ته پروت شي څو دې در لسم اور زره ته پروت نن می امانت وسپارې دلته، څوګه مړ نه جګي جسد نه جګي واجب نه ست، نن می ول امانت وسپارې او څلور زخمیان لرم. او دا راتول چې جو وکیل صاحب ولا که یا پولیس یا پیټی مرمۍ لري، امش جنگی جو خود در مرګه پر لحاظ د خدای مرمۍ خود در تر اورسی. یو دوهم د ترین کوټ تقریبا په 15 یا 14 کیلومتر کې او 18 کیلومتر کې یو ساحه د سجاول ورته وای، په دې کې د اردو کمپ د دغه کمپ اسکر وجنګېدل دیارلس نفره شهیدان سو، شپږ نفره زخمیان سو، نولس نفره ژوندې د ځانه سره بوتل، هر څه یوړل. دغه شهیدان تر اوسه پورې پراته دي. بل د نظمي امیر کنډکو د ولایت تقریبا په نه پوهېږم په یار یا به اووه کیلومتر یا به اتی بالا نه دی یا به نه لس کیلومتر لا نه دی، په دغه ساحه کې پروت پر د امیر چې ما وژړل په ورځ.
هغه کنډک مکمل د دشمن لاسه د هر څه سره ولیدي ولی ولیدې شپږ څلوېښت شپې واښو خوړل شپږ څلوېښت شپې واښو خوړل هغه نارې کې ماته زه د خدای په حضور هم وایم په تالار کې مې وویل د مطبوعاتو کې م قومندانې نارې کې ول وکیل صاحب د یو کال د جنګ مهمات لرم دا د ولې ولې پښتنه مې ځکه وکړله چې شپږ څلوېښت ورځو کې ولې یعنی یو ورځ دوه ورځو کې کړی کېږي زه درته راځم ولې ژغورلو کوشش کوم ته ما پرېږده چې زه ټوله درته یو بیان کړم وخت چې هغه تسلیم شو طالبانو کتار سم کې بیانو تسخه کې ورلې باره بمبار پر وکی بیانو تسخه کې بیا شپږ ورځې کا سمرو کوغه پولیس نو چې دا په دا غړي دي د ژر بمبار کولای شو دا شپږ څلوېښت شپې چې هغه خلکو ناری کې چې موږ ته فقط وړه ورجې غوړي دا شان راوغورځوي دلته موږ یو کال جنګیږو ولې دا کار نه کوي بنان خبره خلاصه ده د امریکا د قرارداد د امریکا د فرمان د اوباما د فرمان د حضرت مولانا جانکیری د فرمان د سفیر په مقر کې د تصمیم نیول شوی حکومت د نتیجه کچيري په شي خو بسره خو بده ک په خاوره خو بده ول زده درو سه ماته معلوم دي چې پاکستان د افغانستان په خاوره کې تاسو څه وکړي او ایران هم چنان که په استقلال خو بده خو ته تر اوسه په خپل په ځکه د به اجازه تیار نه سپورته کولای چې دای لار درو نه شي او داسې در شي خاطو سه د در شي چې د تیارې اده ک نو د ژوند تر خو د پامانی وک نو دا مل خو ځمانه دي په وزیر اکبر خان چې زر وایم د ټنګ رواني زر نه پریو څنګ تیرې دای سم نه پر بل څنګ تیرې داس نو قرار وزم د دې دشته سکل را باندې راو ګرځي وزیر اکبر خان کې هم د دبي ابرو به پرمیشن سمتلای حتی ټلیفون مم بندیږي د ټلیفون اختیار نه لرم چې د ټلیفون اختیار نه لري پر خپل سړک پر خپل شار کې د تګ اختیار نه لري پر خپل هوا کې اختیار نه لري د خپل مقرري اختیار نه لري د خپل عسكر معاش نه لري د خپل عسكر مرمۍ نه لري د خپل عسكر تجهیزات او اكمالات نسه کولای پر دې تاسو ساتي په خاور کې جوړیږي د پردو د مداخله مخنیوي نسه کولای دغه جناب چې دا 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 د کاتي مدیریت پرمانه دوه ما سواستي نو څونه لستر اورین لري ولې تاونه دل چې شپږ دیش نه پرې په جلال آباد کې دی واجب په کور کې ووجل څونه غرتش منه نه ووجل ولې تاونه دل چې څلور دیش نه پر نه څلور دیش نه پر اسکر چې دا د اساره کو د ازف ما بین کې ودو اردو هغه و نه ووجل څونه غټه لستر اورین نو ولې تاونه دل چې اتاکاسه پولیس پر وزګان کې اوجل په پوسټ کې ولې تا ونه لیدل چې د طالبان په ماباس کې د اردو د پولیسو اسران ته فکر وکه یعنی د دشمن په ماباس کې خو ته باندې ستا خلک باندې نیږي تا ماباس بمبارد کوي چې د دشمن ماباس د انوالته په باندې ته خو ستا خلک دي هغه دی ونه لیدل چې شیدانه کو تا ونه لیدل چې کومندو یعنی په دغه کې شیدان کو په هلمند کې په پراک تا ونه لیدل چې په دغه کې په وزګان کې شیدان وسنو راځو اصلي ټیکټ وروره د مکرری ګنا د اكمالات ګنا تر ټولو اول زمرد سترخی د دوه بامات چوبا ما ونه وای تا تر اوسه پر زمرد دولت مردان یا د یو ډاکټر صاحب یا د بل ډاکټر صاحب خپل کوریدل دی چولې دی په لوګر چې ماسکار را بمبار نو په جلال آباد کې ماجل خلک راغلي را بمبار کو تا تا ونه د پرون نو مور چې د دایش په ځپ پاتون کوون کې په جلال آباد کې څلور کاسه په ډرون ته رانه وښتل نو برګر سره برسته په دې باندې بس کو چې دا وضعیت ولې ده د دې د درسته د چا د تصمیم نه ده لیکن ولې ده ګنا په درسته کار زده شم یو خبر درته کوم نه دیو ډاکټر صاحب ګنا ده نه د بل ډاکټر صاحب ګنا ده نه دا ډاکټر صاحب مشکل لري نه دلته زوی مری نه دا ډاکټر صاحب نه د وزیر صاحب ګنا د دغه ملت د ملت ولې نه لاس په کار کیږي د افغانستان خوند څلور دیش میلیونه ولستي ولې دا ولست هغه حڅ ګوري او چپ ناشته په ولې د سکوت مهر ولې ولې د څه په دې روسته بس کو چې ولست څه کولې شي څونه حڅ کولای شي په دې روسته بس کو څه کولې شي د درسه تاسو په جریان کې وي تاسو یو دغه کسان نه وي چې ام د بګرام زندان په مسله کې او دغه چې د ټول جریان خبره سي چې د شپې عملیات سره ولی په کوم دلیل باندې مخالفت شو په کوم د ملکی تلفاتو یو عمده علت آیا څه خبره ده څه قصه ولی ورسره مخالفت شو او ولی برته اجازه ورکړل شو
بسم الله الرحمن الرحیم جناب ځواک صاحب تاسو ته رئیس صاحب بارکزی ته مولوی صاحب رحمانی ته او تاسو تخنیکی همکاران ته د افغانستان ورسته چې دا ټلویزیون ویني احترامات او سلامونه وړاندې کوم. پالیو ما په رښتیا هم نه تنها د کمیسون سره فعال غړی وم چې د بګرام زندان کې زندانیان وکتله، بلکې کندهار ته مو هم سفر درلود، هلمند ته مې هم سفر درلود، او هلته مو هم سلبي ازادي محلات د نږدې نه ولیدل. خو زما نتیجه دا وه چې هغه څوک چې تر سلبي ازادي لاندې راغلي وه په هغو کې 90% 95% هغه خلک وه چې د افغانستان ولس وو. دا چې ولې د افغانستان ولس ناست و، ولې د افغانستان د ولس هغه څوک چې د پردیو د استخباراتي د سو سره یو ځای لاس په کار دی هغه د باندې ګرځېدل، دا سوال کستاسې په یاد وي. ښاغلی کرزی په خپل وخت کې وویل چې بګرام د مخالفینو د جوړولو طالب جوړولو فابریکه ده، هدف ته د څخه دا و چې زه د په دې ټکي داسې به عرض وکړم چې بلې وو دوی کوشش کول چې د بګرام څخه په خپله ګټه کار واخلي. هغه څوک چې د دوی د ګټو پلوي وکي یا د دوی د ګټو سره سمون پیدا کی نو هغه به ډیر ژر خوشی کاوا او د نورو څخه به استفاده کول. حتی د دې شاید هم یم چې ماته د کندهار د مځکی یو خان دا قصه وکړل چې اوس به هم زما ځاغه وري چې زه کابل ته راغلم، ښه خیر پیسې به درلودې دا چې څنګه پیدا کړي وي، او یو وار دو واره درې واره د متحده ایالاتو د سیاسي چارو نمایندګانو په کابل کښې زه وغوښتلم، ولې ما هڅه چې دوی غوښتل و مې نه منله، خو بالاخره په میکرویانو کښې د شینوزاده په کلینیک کښې زه ونیولم او هغه سړي شپږ کاله زندان تیر کړی و. خیر د دې څخه زما نتیجه دا وه چې هغه څوک چې فقط د دوی سره مخالفت درلود هغه په زندان کې و، او هغه یې غوښت د دوی سره مخالفت درلود. اصلا د افغانستان ګټې مطرح نه وي، او دې نتیجې ته ورسېدلم چې بالې وو یو تعداد خلک مو د شپې په عملیاتو کې مري، یو تعداد مو هغه دی چې دوستانو پراخه تبصره پر وکړل هغه دا دی چې دوی د ساوې په نتیجه کې له منځه وړي، یو تعداد ځوانان چې میلیونو ته رسېدلي دي هغه په مخدره موادو اخته دي، او لس میلیونه انسانان زموږ اوس په رواني تکلیف اخته دي. هر ورځ مو 250-300 ځوانان جنازې پورته کوو. دا ټوله مشکل و چا ته متوجه دی؟ د افغانستان ولس ته. دوستانو اشاره په اشاره وکړل چې ځمکنۍ بشپړتیا هره ورځ وینو چې د ګواښ سره مخامخ ده. ملي حاکمیت مو ځکه دوی ګواښوي چې دوی مستقلانه فعالیت کوي، پر خپل سر فعالیت کوي، نو ازادي او استقلال خو دغه و چې دوستانو بس پر وکړي. اما د دې څخه به ځکه زه ګیله د چا نه وکړم، نه لاسته راوړل څه غواړي؟ دا درته وایم د تاریخ په اوږدو کښې په یو وخت کې خو داسې ادعا وه چې استعمار او امپراتورانو ډېر کوشش کول امپراتوریو چې د افغانستان د لارې څخه د هند نیمې وچې ته ځان ورسوي، او افغانستان یو معبد وي چې وس وایي چې په اصطلاح سره د هند حاصل خیز مځکه، د هند پراخ مځکه، او د هند معصوم خلک چې ډېر یې ژر غوښتل چې په هغه وختو کښې استعمار په هغه ځای کې ځای پیدا کړي. خو بالاخره تر ډېر وخته دا موضوع دغسې وه چې په رښتیا په خپل وخت کښې هم د روس هم تزار د روس هم فارسیانو حتی فرانسې او بالاخره انګریزانو خو تر ډېر وخته په هغه ځای کښې خپل تسلط وساته چې تر 1940 کال پورې موږ تاسې په تاریخ کې شهادت شاهد یو چې بیا یې د هغه څخه څوک چې راوزېږاوه هغه پاکستان و چې اوس یې موږ وینو چې په منطقې کې څه کوي او څه دا اوس راغلو و دې وخته. زه اوس هم په دې فکر کې یم چې دوی کوشش کوي چې هغه پروګرامونه او پلانونه چې لري لومړی تر هر څه
لومړی تر هرڅه جنگ د خپل جغرافیایي محدودیت څخه ډیر لري وساتي. نو په دې خاطر چې اوس خو نړۍ داسې راغلې ده، متحده ایالاتو وګوري چې په عراق شي، په سوریه کې، په لیبیا کې شي، په نړۍ کې د خپل دشمنانو جنگ خپل جغرافیایي محدودیتونه لري وساتي، دا غي د پاره خو خلر دا ده چې په نړۍ کې د سولې د پاره کار وکړي. دا سیاستونه غواړي کی چې جنگ ران شي، جنگ لري ساتل چرته کنټرولېږي، اور خو نه کنټرولېږي، نو خو دا ده چې اور بل نشي کنه. بله، تاسو پوهیږئ چې په متحده ایالاتو کې ټول قدرت د انحصاري امپریالیزم په لاس کې دی، یعنی د هغه سرمایدار واکدارانو په لاس کې دی چې دولت رهبري کوي، او د هغه عظیمه برخه هغه څوک جوړوي چې د وسلو ډېرې لوی فابریکې لري، او د وسلو د فابریکو د پاره په نړۍ کې باید بازار موجود وي. بازار جګړه ده، هغه جګړه ده چې باید وساتل سي. د یوې ورځې لپاره ښاغلی اوباما هم نسي کولای چې دا ماته کړي، ځکه بند کړي، ځکه اوباما هم په خپل نوبت سره د هغه انحصاري سرمایداري امپریالیستي نظام تر لاندې حرکت کوي. نو په دې خاطر عوامل ډېر دي. نوی استعمار چې اوس کرا کرا بیرته په زاړه استعمار بدل شوی دی، ارز مې دا دی چې زوړ استعمار مستقیما ورته د جنگ په زور، د راکټ په زور، د وسلې په زور یې ولسونه تابع کول، خو څو وخته دغه زوړ استعمار په نوی استعمار بدل شو چې اقتصادي برخه یې ډېره قوي وه. خو له بده مرغه اوس بیا دا نوی استعمار وینو چې هغه د پخوانی استعمار چلونه را اخیستی. نو بیا نو زمونږ د حکومتونو زمونږ د خلکو مکلفیت شه ده، په زمونږ د حکومتونو میګل یو ولند د ملرو بارګزه صاحب نه منی چې دا حکومت ده او ځان ته تلایلم لري په ترتیب. اوس یو ولند د ملرو د مينو نوستا نفته ده.